او دغه شان معززو بل آیات کې الله فرمایي دا سورۃ فاطر تقریبا اته درشم دی انما یخشى الله من عباده العلماء دا الله جل شانه نه چې یریږي هغه علما یری د علماء په سره کې هغه د الله نه یری ورای انسان سره چې علم نوي نو کده ډیر مو عزت الله نه یریږي دې د الله په صف باندې پوي نه دی دې د الله په صفات باندې پوي نه دی نو په دې وجه باندې زما معززو چې څومره انسان کې د علم صفت راځي دومره انسان د الله نه یریږي انما یخشى الله من عباده العلماء او بل آیات کریمه کې سورۃ زمر دی تقریبا 60 آیات کې او 60 آیات کې تقریبا الله تعالی فرمایي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون نو الله جل شانه فرمایي چې قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قل تورته هل يستوي الذين يعلمون ایا هغه کسان برابر کې دي چې هغه پويږي او هغه کسان چې هغه نه پويږي نو دا هیڅ کله برابر کې دي نشي چې کوم کسانو د الله جل شانه په قران باندې پويږي کتاب الله باندې پويږي او د حدیث او علم دا غسرې او چا سره نه نو دا برابر کې دي نشي دیو جنا احادیث مبارکاو کې د علم ډیر زیات شرافت ذکر دي احادیث مبارکاو کې د علم ډیر زیات شرافت ذکر دي فضیلت ذکر عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه بهترین تاسو کې هغه انسان دی چې هغه د قرآن زده کول کوي او قرآن بل ته خودل کوي دواړه ذکر دي روایت تعلم القرآن او علمه زده کوي قرآن او یا خودل د قرآن کوي دا بهترین انسان او تعلم القرآن وعلمه تعلیم د قرآن یې وکړو او به خلکو ته خودل کوي دواړه د الله په نسبت بهترین دي ځکه علم دا علم دینه وړاندې خیرکم دی او خیر دا صيغه د اسم توصیل نو ډیر زیات بهتره پتا سو کې په مقابله د خلقو کې د ټولو نه بهترین هغه انسان دی چې هغه قران زده کی او د قران تعلیم بیا نور خلقو ته ورکړي یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې او د دې روایت راوی عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایي چې اوزلو رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نروت خرج رسول الله صلی الله علیه وسلم ونحن في الصفه رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور نروت او مونږه صفه کې صفه د مدینه منوره کې مسجد نبوي کې دا یو مدرسه وا او سم روزي سره نږدې غس یعنی شا طرف ته دا صفه شته دي جنگلې تیرا تو کړي دا ورکوټه زیر نو دغه ځای کې مونږ وی ناس و نحنو فی الصفه او مونږ ناس نو دې دوران کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ايکم يحب ان يغدو كل يوم الى بطحان کم یو پتا سو کې دا خبره خوخی چې بطحان میلې ته یا عقیق میلې ته لاړ شي او یو دو خان راوي بناقتین یو دو خراول او دواړه او خډيري زیات لوی او غټ او سربوي نو بیا نبی له صلوات و سلام فرمایل چې بغیر د سکونان فی غیر اسم بغیر د سکونان بغیر د قطع رحمین او دو خان راولي او سربم وی نو صحابه عرض کو چې اې د الله نبی مون خدا خو خو چې مثال میلې تلار شو او بیا میلې نه مونږه دو خان راولو او سربم ډیر زیات وی دا خو خو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې خام افلا یغدو احدکم الى المسجد نبی علي جمعه ته تاسو لاړ شئ جمعه ته لاړ شئ
او یو آیات یا دو آیاتونه د کتاب الله نه یاد یو آیات یا دو آیاتونه د کتاب الله نه یاد دي نو یو آیات د کتاب الله نه دا د یو اخنه بهتر دی او دو آیاتونه د کتاب الله دا د دوه خانو نه بهتر دي او درې آیاتونه د کتاب الله دا د دریو خانو نه نو څومره چې انسان د قران زده کول کوي نو دومره ثواب زیات او سوچو کا کم از کم متوسط اوخان زکه چې غامي خدیدا په هو تلک باندې ملاوي سلور 15 لک باندې ملاوي متوسط اوخه چلو 15 لک کې واچو لس لک کې خو واچو نو یو آیات د قران شریف لوستل یا یو آیات د قران شریف زکول نو دا د اوخانو نه بهتر نو یو آیات چې تا یاد کړو او یو آیات تا وویلو نو گویا چې 15 لګه کې او خواچوا د 15 لکو ثواب تا وګټل نو بهترین کتاب الله دی او بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من یرید الله به خیر چاته چې الله جل شانه د خیر اراده د خیر اراده نو هغه ته فقاهت په دین کې ور هغه لره فقاهت په دین کې ور نو چې کوم انسان ته الله جل شانه د خیر اراده وکړه چې اراده باندې خیر ورکما دلته زه پرزونه د باندې وکما نو الله جل شانه هغه ته د قران تعلیم ورنصیب کی علم ورته ورنصیب کی حدیث مبارک راضی عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمای چې زمنی رسول الله صلی الله علیه وسلم یوزلو رسول الله صلی الله علیه وسلم زغی کیونیو زمنی زغی کیونیو ما او ځان تهرانی زیکم او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اللهم علمه الكتاب یا الله دلره د قران تعلیم ورکي علمه الكتاب یا الله دلره د قران تعلیم ورکي او د قران په ورته ورنصیب نه بدی وجبانی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکو او دا دعا راتو کا چې الله دلره د علم د کتاب الله د قران شریف علم ورته ورکي نو علم د کتاب الله ورته ورکي او په او شرافت د کتاب الله باندې ورکي یو حدیث مبارک کے راضی انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ان من اشراط الساعة ان يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چې ان من اشراط الساعة د قیامت په علامو کې علامت دام د قیامت په علامو کې ان من اشراط الساعه د قیامت په علامو کې یو علامه دا هم ده ان يرفع العلم چې علم به د دنیا نه اوچت شي علم به ختم شي تاسو وګورئ د دنیا په کار کسب کې څومره انتهایی شوق دی لیکن د علم په حاصلولو کې هغه شوق نشته الا ماشاءالله او دویم جهالت به زیات شي نو چې د قران باندې په ختم شي نو جهالت کو مخامخ زیاتی چې انسان په قران باندې نه پويږي د قران د الفاظو د معنی تفسیر نه وضاحت نه معنی نه خبر نه نو جهالت کو مخامخ راځي خپل هم گمراهي بل هم گمراه کوي نو چې جاهلانو ته د نظام حواله کړی شي جاهلانو ته حکومت حواله کړی شي نو بیا خو به داسې فیصلیم کوي او داسې احکامات برایج کوي چې هغه د قران نه او د شریعت مطهره نه په خلاف او شراب به زیات شي نو شراب سکل به زیات شي او زناګانی به زیات شي دا د قیامت په علامو کې علامین ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قال لي رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اے ابو ذر چې ته د کتاب الله نه یو آیات یاد کی
د کتاب الله نه د قران شریف نه یو آیات یاد نو دا تا د سلو رکعاتو نه بهتر. نبی رسول الله والسلام فرمایل تعلم آیت من کتاب الله خیر لک من ان تصلی 100 رکعات. ته چې د قران شریف یو آیات یاد کی نو د سلو رکعاتونو نه تعالی را بهتر، او د علم یو باب دی یاد کړو نو تا ته د 0 رکعاتونو نه بهتر. نو زما معزز ورونو خیر، اوس انسان 0 رکعات نفل کول دا خو ډیره غټه خبره. یو انسان 1000 رکعاتونه وکي دا د چا په وس کې ده، او د علم یو باب یې یاد کړو د 0 رکعاتو د نفل ثواب الله ورکړي، او آیات یاد کړو د قران شریف یو آیات یاد کړو نو تعالی را د 100 رکعاتونه افضل ثواب الله ده. په دې وجه باندې زما معززو د قران سره شوق پیدا کو، د قران سره مینه پیدا کو. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ یو ځل د مدینه منورې یو بازار ته لاړ نو فوقف عليها. نو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ بازار کې ودرېد او आवाज یو یا اهل السوق ما اعجزکم، وی اے بازار والو تاسو سشي عاجز کړي. نو دی بازار والا ورته ویلو چې مسله صدا کار سده. نو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل ذاک میراث رسول الله صلی الله علیه وسلم یقسم وانتم ها هنا. جمعات کی خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث تقسیمی او تاسو دې ځکه ناسي، نو لاړ شي جمعات ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث کې برخه وا. نو دا ټول خلق لاړو جمعات ته فخرجوا سراعا دا خلق ډیر تلوار سره لاړو جمعات ته لاړ. نو جمعات ته لاړ، جمعات کې ګوري چې یو ځای کې درس حدیث شروع دی، بل ځای کې مثال درس قرآن دی، یو ځای کې ذکر اذکار دی، بل ځای کې حلقې لګېدلې او مال دولت خپل نه تقسیمي. او ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دغه بازار کې ولاړ. نو دا خلق بیا واپس ابو هريره رضی الله تعالی عنہ تراله چې جماعت کې خو میراث نه وو، تقسیم د مال دولت خو نه وو، الته خو مونږ وکتل. نو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث څخه دا احادیث او دا قرآن دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث، فذاک میراث محمد صلی الله علیه وسلم. دا خود رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث، دا انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام میراث نه. انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام چې سو پریږي دي نو هغه صدقه وي، د کدا د دنیا د مال دولت تا خو خیره نه. نو په دې وجه باندې د انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام چې صفات شي نو دا میراث نه وي. نو دا رسول انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث هغه علم دی قرآن.